د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور احمد پښتين له اټک زندانه خوشی شو. مولوي عبدالکبیر او مولوي محمد یعقوب مجاهد وایي چې د دوحې په غونډه کې به افغانستان په رسمیت وپېژندل شي. سلام ستړي مشئ پام وکړئ د یاران ټي وي یوټیوب چینل څخه دوه تازه او مهمو خبرونو ته. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور احمد پښتين له اټک زندانه خوشی شو. د پښتون ژغورنې غورځنګ غړي وایي چې هغه پرون مخصوصاً د اټک له زندانه د 2 میاشتو بند وروسته خوشی شوی دی. د چهارشنبې مخصوصاً ناوخته د پښتون ژغورنې غورځنګ غړو او پلویانو له زندانه د هغه د خوشي کېدو خبر ورکړ. منظور احمد پښتين ته نږدې سرچینې وایي چې د لاهور محکمې قاضي د نوموړي د دوسیې د ختمولو حکم وکړ او پرون چهارشنبه مخصوصاً ناوخته د اټک له زندان څخه آزاد شو. منظور احمد پښتين د 2023 کال د ډسمبر میاشتې په 4مه نیټه په جنوبي پښتونخوا کې د پاکستاني پوځیانو له لوري لومړی پر موټر ډزې وشوې او وروسته یې هغه ونیوه. څه باندې یوه میاشت مخکې د روانې سوي کال په 4مه نیټه د اسلام آباد د ترهګرۍ ضد محکمې د منظور په 4مه دوسیه کې ضمانت ومانه چې د زندان د خوشي کېدو پر مهال د پنجاب پولیسو هغه بیا ونیوه او زندان ته یې انتقال کړ. منظور احمد پښتين بالاخره له 2 میاشتې زندان وروسته پرون آزاد شو. په یو بل خبر کې اورئ چې مولوي محمد یعقوب مجاهد او مولوي عبدالکبیر وایي چې د دوحې په غونډه کې به افغانستان په رسمیت وپېژندل شي. د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر پرون چهارشنبه د سلواغې پر 18مه کابل کې په یوه غونډه کې ویلي نړیواله ټولنه هوډ لري چې د دوحې په غونډه کې له اسلامي امارت سره رسمي تعامل پیل کړي. مولوي عبدالکبیر په دغه غونډه کې چې د اسلامي نظام د استحکام او ملي یووالي تر سرلیک لاندې جوړه شوې وه همدغه راز ویلي چې د روسیې او امریکا په ګډون د نړۍ له ټولو هیوادونو سره د نیکو اړیکو غوښتونکي دي او د افغانستان له لوري به هیڅ یو هیواد ته ستونزه پیښه نه شي. هغه ټینګار کوي چې دمګړۍ د افغانستان او 38 استازولۍ په نورو هیوادونو کې فعالې دي. مولوي عبدالکبیر په دغه غونډه کې زیاته کړه چې دا اوس چې د دوحې غونډه روانه ده د دنیا کوښښ دا دی چې له افغانستان سره سیاسي تعامل برابر شي چې د دنیا او افغانستان ترمنځ رسمي اړیکې ټینګې شي او انشاءالله افغانستان به نور په سیاسي او اقتصادي ډګر کې د بریا په لور ځي لکه څرنګه چې د اسلامي نظام په قیادت کې بریالی دی. په دغه غونډه کې د ملي دفاع وزارت سرپرست وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد د نړیوالې ټولنې له لوري پر افغانستان لګول شوي بندیزونه او فشارونه بې اغېزې بولي. ښاغلي مولوي محمد یعقوب مجاهد پرته له دې چې د کوم هېواد نوم واخلي وایي په افغانستان کې د عصري او دیني علومو ترمنځ د واټن رامنځته کېدو هڅې شوي دي. هغه د خپلو خبرو په ترڅ کې ټینګار کوي که چیرې افغانان متحد شي نړۍ به سرپرست حکومت په رسمیت وپېژني. د ملي دفاع وزارت سرپرست څرګندوي د ټوله نړۍ چې دا که سره یو هم شي انشاءالله چې موږ او تاسې بیا نشي ماتولی او زیان نشي رسولی او موږ او تاسې به انشاءالله په هر ډګر کې بیا بریالي کېږو او دوی به اړ وي چې بیا د افغانستان حکومت نظام او ولس دا ټول بیا په رسمیت وپېژني.